اری غوند خلونه کا برسیرا زان تلګه ور زوا او بل تډیرا دیفه اته نه چې ترخص شي ټول والی درندې غوند کې خپل در خیره د سوالی غوند غزار ما په سر اخري او د برمی په شان بغیر د گیر چا پیرا او لا کجرند چې د بل په خیر کې ګرځي دا چې تګر دا ترر سړي تر پیرا او گاڑی دن کو تو سازیان چا پیرا ناستی رامو سو پس اختاریان جی در دو بیرا را دوکا دا که شیطان وی رب رحیم دے اخو مدینہ پر گناہ نشید دے را کاروی قوام دیتا دا جبینا دا شیرین دا خلی رکھتے دا نابات و نیدل پر گندنا چی دی دل ہمی شاستا دا مخو رکھتے دا جبی پر حرمنالی پیواندنا دیر گردین دی خواگی دی دوارا توکی سوکی دار پی دری سرور خالی نتور دی استحالا می خبر نشو چی سوکی اندامون می جلبل دیش پور دی را تلخ تخوضاوی چی غریب لوکی دوارستر دی می نیول استا پلور دی نو بیار تا نظم کمی وجن مرگی حق تی را نتاو استادی شکا من دینا نمی سیال نمی سیال یم پا کرا جاگیر می ذر پاس پا حیا کی یم پاسل شازادگای بدر منیرا ثانی نشت پتایا تھی امید میں نے سال نش دل گرا دان لاؤ نے کہ دیش پر دریات کے سردار اشک پر دار محلک کے عاشق لاس پر سر کرے جن بنا بجوان بن کے بے لتانا یہ متن تو جڑا جڑا میں تو اڑ سر کی سری میں دا پگاڑ دی اس لیا کی لون تو چمن کے بل بل چرا لی بے لتانا د بنگی پشان سکم بنگ د پیرا جس کی پرمخ زما خوری دی د بدرائے پشان جوڑ کر دے رونک کے نہ ملک کو دودھ میں واغذ کی تین دنیا نہ ملک وہ نے پیش کے سے بارہ ماں راش راش پہ سال چھ دے معمور کم ان دیکھنو گا منتلی بے حراما پالنگ بڑے دزان سر مسور کم تو غمازوں میں باغچہ دے مخ اراما غیر غمازوں پہ دار سور لکا منسور کم نہ در نام میں در تسر دے سپین زنک تے نور زما پہ در کے مکو پر یادنا درستورہ دے بے نکتے کلیمے وائے کہ شاعری نم دے اوخایا پی الحال رات دو تنگوی دل ربائی زمان کو خزی راضی کل کے خیال خضووی منگے مینگی و نیک رائی داگا دوارا دی زمان زمانگا سیال تصوت تا احمدین طالب سبق تے اس والام پا پانا پریوات گردنے